السلام علیکم بیوٹیفل پیپل اینڈ گڈ مارننگ سار وختی دے مونگا سره زمونگا خوگ ملگرے شازیب خان او شازیب چر تر روان یو السلام علیکم وعلیکم السلام مینوار تو سلامونا او اندوانسکی عید مبارک زکه چی مونگا مسلمونز ل خیر روان یو او پاکستان خلکو چی دے سبا اختر دے داغی دا پارا انڈوانس کی عید مبارک او زمونگا چکم ملگری دی او داغوی نن اختر دی زمونگا مساپر رون دی ناغوی لب اختر مبارکی ورکو خود اختر دا مون نروس کو قیصہ سے چل رہا سر وشو سار سار کے مارا سار وقتی منگا چھ دے ساڑھے پانچ بجے پسی دو منگ ویل ساڑھے چھ بجے ٹرین کے بزان ورسا و مونستا مونستا ساڑھے اٹھ بجے مونس مخ کے بلاڑ چھو آو سٹیشن تا چلاڑو ٹرینوں تا گورا و ٹرینوں نا خوزن نشتا دے بیا کور ترالو وست نور سور نور ولار دے خوزن مونس تا ٹیم پاتے دے دیسی صاحب وشو چھ سار وقتی لاڑو ٹرین سٹیشن تا جانی مازون امراواز تل دادی را سر پراتی دی چھ ٹرین سٹیشن تا لاڑو نو ٹرین سٹیشن کے چھ کم سوکیدار ماماو اغه وی چې چرته زې مې چو دینې ته زو وی چو دینې ته ټرینونه نشته دی ولی نشته دی وی چې د ټرینونو سټرایک دی او وینن ټرینونه نشته دی شازیب ته مې اوس بس کوم نو بس بیا واپس کور ته رالو چې کور ته رالو نو بس بیا م وکاس ته میسج وکړو کامران ته میسج وکړو اغه ته مې چې یاره اغه ال ته پته مو وی ته مونږ وی چې یاره مونږ به ټرین کې درشو او بیا بم چې دی د ټرین سټیشن نه تاسو پک کوي نو زوبه عیدګاه ته یو ځای ال ته به مونږ وکړو ناغی تم بیا رنگو کو چیر ٹرینو نو خونیش تا بی تاسو مونگا پس دل تا رازی او کنا دل تا چیزا مونگا دے سنجوانی کلی که کم وڑو کی جماعت تا دل تا مونگا منزو کو ناغی سر ای اللہ خو که اغی وی نا وی بس مونگا در پس در زو وی دل تا بمراو لی او دینا که بیوز منزو کو زکا چیزا مونگا طول ملگری چی کم دی او وی او دینا که پاتی کی گی او غط ایدگال تا دا نو طول ملگری ال تا منز کئی نو شازی باغی را پس را روان دی نوز د خیر سره نوز د خیر سره وی مونږه پس را روان دي او مونږه جان مازونار سره واغشتل بس وی تاسو خکته کور نه را کوشي او وی مونږه در پس درغلو نو بس اوس مونږه غیتا د 2 3 منټه انتظار کو چې ان شاء الله وی راشي نو بیا به زوی د غاتا او تاسو مونږه سره ویلوګ انجوای کی ډیر خسته ویډیو دا د خفګان بالکل نه دا اگر چې څوک پکې خفګان کوي نو مونږه خفګان والا ویډیو غانې نه جوړو نو خو خسته ویډیو دا بلاګ مونږه سره انجوای کوي چې د اختر پوره زمونږه سه اکټیویټی وي نو تاسو مونږه سره بلاګ انجوای کوي راځي چې په ورته او د قدی مونږه پسې گاډي راو راسي गुड मॉर्निंग अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम ब्रो संग ये वेलकम वेलकम ब्रो संग चल ले जुड़े बराबर यू आर लुकिंग लाइक अरबी व्हेन यू आर लुकिंग लाइक अरबी हां نو بس مونگا چی دی ٹرین گڑ وڑ شنو دا غدی مونگا پسی وکاس خان و کامران خان سر اللہ پا خو کی چی دی مونگا پسی را لیل و موز لموز بوزی دا خیر سر چاین گاڑی مارا نو مخت لارو دی دا مانو ویلی دی تا چی دی خوانا زیستا دا کور پتا سلوانی تا تلی را پسی کسنگا دا چی دی خوانا زی گا نا دا کور والا پتا نیشتا او دا غد طرف آرتا پتا لگی برو تا تا زدل دا یو غد بود لگو ما چی ویلکم تو مای هوم آو ماشاءاللہ او مونږه خیر سره ورو ده کرونا ویکسین کړو دلته دنه کامران تام کړو دا نه مړه فرانس کې مړه مام کړو یار ورډ پورې نه دی کړو شو کړ دی ویکسین ورډ زه را دلته وایو ما درې مړه تا درې مایو مې دی کړو ماشاءالله نه نه دلته دی دګه سیستم برابر کړی ماشاءالله ټیم په ناشتا قدوری مجوری جوس موس کستای نو ماشاءالله جزاک اللہ اللهم عافنا من كل سوء وعافنا من كل شر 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 وعافنا من كل شر
ما شاء الله دا اختر پورس چې دی یو جنې هم پکې مسلمان شوه. قربانیاں کپڑے اختر مبارک ټول یو پیر بیا اختر مبارک شه په خیر مبارک شه خیر مبارک شه او زای چې په مزه مزه وزو بس دا په دې ګډ وزو نه دا ګډ نه دی هغه ګډ دی برو نه انا دی عبد الله پکرا ولا نه دی عبد الله انا مو په واد پکرا ولا مبارک شه بیا راځي چې والی دا موږ په کې ځان نه راولې نه په کې نه راولې یار شازی په کې نه راولې شازی په کې ولې نه راولې یار عبد الله مودي خو اختر مبارکي مبارکي ماشاء الله ماشاء الله ډیر خلک راغلي دي راغلي ولې نه کړه خلک مسلمان دي والې نه غینه مې کړي دا وختي مې کړي دا کسان کسان زیات دی یو سره دې السلام علیکم ماشاء اللہ مونږ جماعت نہ روتو اور ټول دیکھو گور منگا تو گور ماشاء اللہ ماشاء اللہ عربی اڈیر خستہ پکرا دے شہباز شریف انت پاکستانی سنگے وقت ساتھ سنگ تیری جو اختر خوشحال ہے خپے تو خپے کو خوشحال ہے السلام علیکم تاسو ملګری عمران جان او زما د طرف نه تاسو ته ډیر ډیر اختر مبارک شه او باچا ستاسو طرف نه زما د سیډنا ټول مسلمان ته اختر مبارکي السلام علیکم زما د طرف ټول مؤمن مسلمان ته غټ اختر مبارک کامران
نو بس ملګرو دا د نن ورځې ویډیو وا چې تاسو وکړه تا امید کوم چې تاسو به خوښ شوی د السلام علیکم ورحمۃ اللہ دا عربی وغه چې وختي تاسو ولید اوست نه ایتالین جوړ شو مافیا نو امید کوم چې تاسو به خوښ شوی او کو ویډیو مخ خوښ شوی نو لایک کړئ او کنه مې خوښ شوی ډیسلایک کړئ سبسکرایب کړئ بیل آئیکن نمبر سره وخی مخ کې ملګرو تم شیر کړئ او خسته خسته خوږی خوږی کمنټ مو کړئ او دا کمنټ مو کړئ چې تاسو د سشي باره کې ویډیوګانې خوښی او د سشي باره کې تاسو له ویډیوګانې جوړې کړو تر بلې ویډیو پورې موږ لا راکې اجازه د الله پامان.